تر اوسه پورې مونږ لګیو په بیسکس کې چې یاره مونږ به ټیبل څنګه جوړو یوزینګ د جی یو آی. خو پس ته دې ما سره چې کله هم سافټویر ته خبره راشي او زه کله سافټویر جوړوم نو سافټویر کې جی یو آی کار نه کوي. سافټویر کې چې کار کوي اکیوري کار کوي. ولې؟ ځکه چې د پی ایچ پی نه د سی شارپ نه د نورو لینګویجز نه چې کوم تاسو لګیا یې پایتون نه زه به کیوري را لېږم د سرور ته او کیوري کې به ماله جواب واپس راکړی کېږي. جی یو آی یا ماوس په سافټویر کې دننه بیا ته استعمالول څه ډېره ګرانه ده ځکه چې به دا سافټویر رن کوي او بیا ریزلټس ما سره هغه شان نشي راتلی. او که تاسو کتلی وي نو د فرنټ اینډ سافټویر چې دی هغه همیشه کیوریز نه د کیوریز په تھرو ډیټا راخلي او هغه مونږ ته دلته کې شو کوي. کیوري دپاره آسان کار دا دی فی الحال چې زه دلته کې په ډیټابیس باندې رایټ کلیک کوم او نیو کیوري ووایم. نیو کیوري ته چې زه راشم نو فرض که ما سره دلته کې دی زه ورته وایم سلیکټ سټریک فرام ډیپارټمنټس. چې کله زه دا ایگزیکیوټ کوم نو د سټریک مطلب دا دی چې سلیکټ آل د ډیټا مطلب دا ټول کالمې او ټول روز ما سره دی شو کی. د سټریک کار آل دی چې ټولې کالمې ما ته شو کا ډیټا به اتوماتیکلی دی شو کوي ما سره. خو که فرض کا زه ورته ویم چې یاره ما سره د مختلف کسیزونه دلته کې به زه دا یوز ډیټابیس دغه یوز کوم یوز بی ایس تھرډ بی ایس سیکشن بی دغه زه یوز کوم دغه او ایگزیکیوټ مې کو او ما هغه ډیټا ما ته راغله. دا د ډیټابیس ته یوز کولو دپاره دی. اکثر دا کیوري ډسکنیکټ شي نو د هغې دپاره زه دا یوز کوم. بس یو ځل دغه بره ولیکه. ټیک ده. بیا که فرض که زه ورته وایم چې بھئی ما ته ایکسپلیسټلی ډپارټمنټ آی ډي فرام ډپارټمنټس نو ما سره به صرف ډپارټمنټ آی ډیز وښیي. ډپارټمنټ نیمز ښکاري درته؟ ټیک شو. ډپارټمنټ نیمز آر ناٹ ویزیبل. ولې؟ ما ورته وویل چې بھئی ډپارټمنټ نیمز ما ته مه ښایه ما ته صرف ډپارټمنټ آی ډیز وښایه. خو که زه ورته یم چې یاره ډپارټمنټ نیم هم راته وښایه نو ډپارټمنټ نیم کاما بیا ډپارټمنټ آی ډي نو د قومي په تھرو باندې مونږ دواړه ډفرنشیټ کوو. نو ما لومبې ډیفالټ چې و هغه آی ډي مخکې وه نیم وروسته و. ما څه چلو کو ما ډپارټمنټ نیم مخکې کو او ډپارټمنټ آی ډي مې ورپسې کړه. نو دا هغه بیسک کیوري ده. سلیکټ سټریک یا سلیکټ دی کالم نیمز فرام دی ډپارټمنټس. ها بیا زه راځم زه د ډپارټمنټ نیم دا ډپارټمنټ انډرسکور نیم لیکلی شوی دی او ډپارټمنټ انډرسکور آی ډي لیکلی شوی ده. نو دا څه آکورډ غونته کې ښکاري. دا د پروګرامینګ لینګویج دپاره دی. نو زه ورته وایم چې بھئی ته ما ته دا ایز یوز کا او پراپر نیم ډپارټمنټ او نیم. خو دا به زه څه کوم دا به یا زه په دې براکټس کې دغه کوم لیکم او یا به یې انورټډ کاماس کې لیکم سنګل کاماس کې. ښه نو چې زه دا کله ایگزیکیوټ کوم نو ډپارټمنټ نیم ما سره پراپر راغی. تاسو ورته وګورئ چې یاره ما ته هغه په هیډینګ کې دغه نوم ښیي. دی ایز ته مونږ څه وایو دې ته مونږ وایو ایلیس. دا لږ ولیکئ ځان سره ALAIS ایلیس. دې ته مونږ څه وایو ایز لکه کالم نیم ما ته صرف دغه وښایه which becomes as. بیا دغه شانتې زه ورته وایم چې بھئی ما ته د ډپارټمنټ آی ډي په ځیم فار ایگزامپل ایز ډپارټمنټ نمبر زه ورته یم چې بھئی ما ته ولیکه چې یاره د ده په ځای دغه ولیکه. اوریجنلی ما سره ګورې کالم دا دی. ښه کالم ما سره کوم یو دی دا دی آی ډي. زه به دا یوز کوم زه بل څه نشم یوز کولی. ولې؟ کالم نیم هغه بل څه پیژني نه ما سره. نو دا د سلیکټ سمپلسټ فارم دغه دی ما سره چې ما ته ټوله ډیټا ښیي دې ځای کې.
دغه شانته که زه د فور ایگزامپل پروګرامز درا واخلم دغه کیوري به وي دا به زه تاسو ته سیو هم کوم زه ورته یم سلیکټ سټیرک فرام پروګرامز نو که دواړه زه ایگزیکیوټ کوم خو ایگزیکیوټ به ووایم نو بره به ما ته ډپارټمنټ نیمز وښیي او لاندې به ما ته پروګرامز وښیي خیال هم دی ورته دواړه ما ته شو کوي اوس که زه فرض که صرف دا دویمه کیوري رن کول غواړم نو زه به صرف دغه سلیکټ کما او رن به کوم نو ما سره به صرف او صرف دغه کیوري رن شي which is the select static from programs. اوس بیسیک کیوري ما سره دا شو زه به دا سیو کوم as کیوري 1 ډیسکټاپ باندې به سیو کو سیکوال کیوري 1 نوم به ورته ورکم already شته دی select basics دا مې سیو کو یو نوی کیوري به راواخلو کنټرول ان باندې یا په رائټ کلیک او نیو کیوري باندې او یوز BS third section B ها ګډ صحیح دی کار کوي دې ما ته څه ښیي نه دې صرف کنیکشن اسټابلیش کی دغه سره اوس زه غواړم دا که تاسو وګورئ نو ما سره په دې پروګرام کې څو کالمز دي 3 کالمز دي صرف ټیک ده صرف د دې را ډیزاین وګورو چې یاره سی حساب دی که فرض کا آټو انکریمنټ مونږ لګولی په پروګرام باندې آیډیز باندې ټولو باندې هم لګولی که نه بالکل نه دی لګېدلی که نه وبې لګو په خیر دی سیف به کړو دا په پروګرامز باندې اوس ګورئ زه غواړم دا چې زه یو نوې ډیټا انسرټ کړم په جی یو آی نه په کیوري باندې نو څنګه به کوم نو زه به ورته یم د هغې اسانه کیوري ده انسرټ انټو پروګرامز values دا لږ ځان سره بیا نوٹ کړئ ښه ویلیو ړومبی به سي نو ړومبی که زه وګورم نو ما سره دلته کې ړومبی چې دی هغه آی ډي ده او هغه آټو انکریمنټ دی پرایمري کی ده نو زه به دغه نه لیکم زه به پروګرام نیم ولیکم او ډپارټمنټ آی ډي به ولیکم پروګرام نیم چونکې وارچار دی نو زه به یې په سنګل انورټډ کاماس کې ولیکم which is for example program کوم یو دی په لکه BS math یا MS computer science ها دا کوم ډپارټمنټ دی دا ډپارټمنټ نمبر 1 دی for example ایگزیکیوټ کو دلته کې موږ ته وښیي چې ډپارټمنټ A1 کمپیوټر ساينس دی بالکل ټیک دی دا مال ایگزیکیوټ کړی نه دی ها ما غبل ایگزیکیوټ کوم نو چې کله زه دا ایگزیکیوټ کوم او ما ته وایي چې کمانډ 1 رو افیکټډ دغه دی چې یو رو مې بل ور انسرټ کو او زه واپس راشم دلته کې او زه ایگزیکیوټ وکړم نو ما سره به اوس څلورم پروګرام هم راغلی وي which is MS کمپیوټر ساينس نو زه کیوري په تھرو هم په اسانه باندې کولی شم خو که ماته د کالمو نومونه او د کالمو سیکوینس یادي اوس انسرټ کې زه دام کولی شم چې ړومبی زه ورته وایم چې بی ته داسې وکړه چې ته انسرټ کا په دغه کې پروګرامز کې ویلیوز انسرټ انټو پروګرامز خو اوس ورته زه وایم چې ړومبی به ما سره ډپارټمنټ آی ډي وکړي او بیا به دویم ویلیو چې زه تاله در کومه هغه به در کومه پروګرام نیم ټیک ده او بیا ورته یم چې دا ویلیوز پکې اوس انسرټ کا چې هغه شو ما سره فار ایگزامپل MSc میتھمیټکس او سوري ړومبی آی ډي را کنه ډپارټمنټ آی ډي نو ډپارټمنټ آی ډي 2 شو ما سره فار ایگزامپل او ویلیو یې شو MSc میتھمیټکس نو ړومبی ته وګورئ ړومبی کې مې دا مخکې کړی ولی ډیفالټ دا دی ړومبی کوم یو دی پروګرام نیم دی بیا ورپسې ډپارټمنټ آی ډي دا خو که زه ورته وایم چې نه ړومبی به زه تاله ډپارټمنټ آی ډي در کوم
او بیا به پروګرام نیم در کوم نو لومبه می ډپارټمنټ آی ډي ورکړه دا به لږ مخکې کو د سره به یو شانتي کو نو تاسو به لږ شانتي اسانه بشي درته دا څه ټیک دی وګوره تومي ته وګوره کوم ځای کې راغی لکه لومبه ما سره ډپارټمنټ آی ډي شو which is 2 او پروګرام نیم ما سره د په ځای راغی نو که زه دا سلیکټ کم او زه صرف دا ایگزیکیوټ کم نو ما سره به دغه ون رو افیکټډ راغی کار کوي مطلب دا دی اوس که زه ایگزیکیوټ کم دغه نو تاسو به وګورئ چې ما سره دغه هم راغلی دی MSc Mathematics هم راغلی دی دغه with department ID 2 او چونکه پروګرام آی ډي کو آټو انکریمنٹ ته نو ماته د هغې د منشن کولو ضرورت نشته ټیک دی که نه پوهېږئ پې ښه ګډ څنګه بچي په دې بیا پوهې کم ښه دا زه ورته ویم چې ډیټا زه انسرټ کوم خو یو پراپر سیکوینس کې به انسرټ کوم لومبې به زه تا ته ډپارټمنټ آی ډي در کوم دویم به زه تا ته بیا پروګرام نیم در کوم خو چونکې د ډپارټمنټ کې خو دې دوه کالمې نورې خو پکې شته نه نو زما صرف سیکوینس الټه کو الټ پلټ مې کو او دغه شانتې که زه پروګرام ته وګورم نو پروګرام کې لومبې ما سره کم یو دی تاسو وګورئ پروګرام آی ډي دی چې کوم آټو انکریمنټ دی نو آټو انکریمنټ زه نه انسرټ کوم هغه ماله ډیټابیس په خپله اټومیټک انسرټ کوي دویم سیز چې دی هغه دی پروګرام نیم نو پروګرام نیم به بای ډیفالټ مخکې دی بیا ورپسې ډپارټمنټ آی ډي دی که نه فورن کی چې کومه ده ما سره خو زه ورته یم چې نه لومبې به زه تاله ډپارټمنټ آی ډي در کوم بیا به زه تاله پروګرام نیم در کوم خو چې کله زه ویلیوز ولیکم نو زه به بیا لومبې ډپارټمنټ آی ډي ورکوم او دویم به پروګرام نیم ورکوم خو که فرض کا لکه د دې اوس دغه سره چې یاره رښتیا وایو که دروغ زه هماغه سیکوینس یوز کوم فار ایگزامپل ټیک ده او زه دا انسرټ کوم نو ماله به اوس ایرر راکوي ولې وار چار کې زه دغه نشم ورکولی او 2 نشم ورکولی او په ډپارټمنټ آی ډي کې زه MSc Mathematics نشم ورکولی نو لږ دا ایرر ریډ کې conversion failed when converting the varchar value MSc Mathematics to data type int نو بھئی دا ډپارټمنټ آی ډي خو ما سره 2 پکار دی که نه انټیجر پکار دی ما ورته څه ورکه ما ورته 2 ورکه نو هغه 2 ته نشي کنورټ کولی اتا ته وایي چې بھئی تا ایرر وکړه په دې دغه کې نو سو لیټس ټیک دس بیک ټو واټ اټ واز اینڈ لیو اٹ دیر چې یاره هغه صحیح کار دا یو دی نو ما سره به دا سیکول کیوري انسرټ راشي ما سره سیکول کیوري insert default شته بچي خو لکه ګوره بعضې وخت ستا چې کله کالم تا سره ډېرې شي که نه پکار دا ده چې بیا ته سیکوینس فالو کړې په کالمو کې چې ډېرې کالمې شي لکه فار ایگزامپل ما سره دې ځای کې ټیبل شته دی چې په هغې کې بلا کالمې دي فار ایگزامپل زه تاسو ته راشم زه تاسو ته صرف دا وښیم دا سټوډنټ ستاسو دا اوریجنل چې کوم ټیبل دی چې ستاسو کوم LMS کې یوز کوئ نو ته کالمز ته وګوره نو دې کې به زه څه یاد ساتم ویې ګورې څونه دي دا به زه باقاعده بیا یاد ساتم نو یاد ساتل خو بیا ګران کار دی دې ته چې ګورې نو زه پراپر سیکوینس یوز کوم چې وایي دې کې به زه لومبې ډیټا در کوم او فرض کا د بیسکس ډیټا چې کومه ناٹ نل ده لکه نیم فادر نیم ایمیج جنډر دا ټایټل نېشنلټي CNIC پاسپورټ دا ته واخلې او ته نوره به بیا درته درکړم اپډیټ به کړو ډیټا نو دا بیسکس چې ته اخلې نو هغه خو به ورته ته وایې چې زه تا نه صرف دغه ډیټا زه ستا له در کوم باقي به بیا وروستو ګورو ټیک ده نو په دغسې قسمه سچویشنز کې بیا موږ سره یاد ساتل ګران کار دی سو اټس بیټر ټو گو اهیډ اینډ نو چې یاره زه دا څیزونه به زه تا ته در کوم صحیح دی